هغه سستنی بزرګوار پلار عالم تیر شوه ده محمد باقر سستنی نمیږي سستنی هغه پلار محمد باقر نمیږي اې دې نک علي نمیږي یعنی محمد باقر خپل زوی باندې پلار نمایي خې ده په هغه شاو پیدا شو شاو کې څه پیدا شو کاش ما سره امام یو ملاقات وکړي دې مقصد لپاره سمیرې کې وګرځېدو کزمین کې وګرځېدو نجات او کربلا کې وګرځېدو حاج تلاړو بقیه کې وګرځېدو مدینه کې وګرځېدو په مقصد حاصل نشو او دا اوسېدو مشهد کې اې وی ورې زیو غاغو ته وشو خونی نکله وزه ایوان نور شغلا اسمان را ټیټا ده زمکی پورې ما نور شغلې سي ځان ور سامال ته امام ناس ده ما بزی کې امام ناس ده ورشه محمد باقر سستنی بزرګوار اجرار مون هغه خپل یو شدین ورسته به منډه وکړه ارونو پورې کلر ورسیدم پښتنه مو که دلته څه چل دی دا خو کور دی څنګه ورنوځم او ته کور دی خو کور کې مړه شوی دی جنازه دی ټول ویرسی پښتنې ضرورت نشته تا ویرشه محمد باقر سستنی ای زه ورنووتم خالق ناس دی نور شغلې لاندې کوم کاس ناس دی نورانی ما ته یې سترګې وغړولې ما ته یې دلته راشه کله زه نږدې اوسه کېناستم نورو کسانو ته منندرا وکړه ته د خپل مولا څنګه ته نپناه دی څنګه بې توجهه ناز دي یا ټول د پتیحې الویلي مولا ورسره څنګه ته ناز دی ای دوست اوس یو پرېږدولو مولا نه پوښتنه وکړه مولا زه خو ډېر داسې ساه شوم داسې ساه شوم دا خو یو غریب کور دی یوه مؤمنه وفا دی هغه جنازه دی دا ته څنګه راغلی مولا اول پښتنه دا نه وکړم مولا وتی ای عبادت سیمو مینا مړا دے شو زمانے کی کلا حکم وشو چې بہار چوک بکرے کی وزی اغه نہ بکرا و غرزاوی شو زمانے کی دسی حکم آشے و یعنی بے پردے خزے غختے اس بازارو کی ساری شو کلا دا حکم کو و کلا دا خز خلی نہ ہوا تا تساتر محراب نشی پس محمد باقر سستنی تا امام یی کله د سخه زوی ایمان نه دا کوي ساتر حفاظت کوي یا د جنازه ته به ز خپل رسوم بیا هغه موسمه سری هر از مقصد کسه دوا مسلم بیان کړ کہ خدا اطاعت او بندګۍ کې انسان خلوص کی به د سوا خدا ته ورسېدو امام ته ورسېدو که خلوص د انسان فاقد ده خلوص وکي نشتا حقیقی تقوی و سر نشتا خسر دنیا والا آخرہ دنیا کیا خسرے کی دے دنیا یا برباد دے آخرہ کیا برباد دے